الله الرحمن الرحیم د ډېر لوی او د مهربان رب په نامه. څنګه چې تاسو ته پته وه چې د ریفلیکسیو پروناون او ریفلیکسر پروناون وکړو، نو ما ته یو ټرم یوز کړی امپیټک پروناون. امپیټک پروناون هم د ریفلیکسیو پروناون په شان دی، خو کنفیوژن پکې ډېر زیات دی، ځکه چې دې الفاظ یو دي. نو خلک پکې ډېر زموږ په شان دي خلک پکې ډېر زیات کنفیوز کېږي چې دا اوس امپیټک پروناون جمله ده او کنه د ریفلیکسیو پروناون جمله ده. نو نن به همدغه ایکسپلین کوو. راځئ چې نننی لیکچر په امپیټک پروناون باندې یو شارټ لیکچر خپل وکړو. ریفلیکسیو پروناون کړی دی، د هغې نه مخکې مونږ ډسکرپشن کې به تاسو لینک میلاو شي، هغه کتلی شئ. راځئ چې اوس امپیټک پروناون وکړو. زموږ څلورم نمبر ټایپس دی په پروناونو کې، او هغه امپیټک پروناون دی. ریفلیکسیو پروناون وشو. امپیټک پروناون ته موږ امفسایزینګ پروناون هم ویلی شو، یا ورته انټینسیو پروناون هم ویلی شو. د دې درې نومونه دي: امپیټک، امفسایزینګ او انټینسیو. دې پروناون ته موږ درې قسمه نومونه ویلی شو، کوم امپیټک دی یا امفسایزینګ یا انټینسیو. امفسایزینګ ټکي ته که تاسو وګورئ نو امفسایزینګ وایي زور ته، زور پیدا کرنا. څه شی؟ زور پیدا کرنا، زور پیدا کرنا، زور پیدا کول، په یو څیز کې زور پیدا کول. انټینسیولی یو شیز بیانول، دغې ته ویلی کېږي امپیټک پروناون. امپیټک پروناون، امفسایزینګ پروناون یا انټینسیو پروناون ټول یو ټرم دی او مطلب ته زموږ دا یو دی. راځئ اوس ګورئ چې د دې ډیفینیشن څه دی، دا موږ یوز کوو په کوم ځای کې. ریفلیکسیو پروناون یوزیج، د هغې ډیفینیشن، د هغې رولز، هر څه موږ په هغه د دې نه کوم مخکې لیکچر و هغه موږ ویلي وو. اوس دا په امپیټک پروناون دی. Emphatic pronoun are emphasizing a noun or pronoun in order to give emphasis on the agent or doer of the action. So na دغه په دې کې agents پکې استعمال شوي دي، یا noun یا pronoun یا agent یا doer یا action چې څوک کوي. او مین فوکس څه شی دی؟ امفسایزینګ، امفسیجن دی. امپیټک پروناون هغه دي چې هغه امفسایز کوي، زور پکې پیدا کوي. په څه کې؟ په نون کې یا په پروناونو کې، د څه په اعتبار سره؟ د امفسیجن په اعتبار سره. او دا امفسایزینګ به څوک کوي؟ یا به ایجنټ یا به ډوور آف ایکشن، څوک چې کار کوونکی. کار کوونکي ته موږ ویلی کېږو څه شی ورته ویو؟ سبجیکټ ورته ویو. څه ورته ویو په سنټینس کې؟ سبجیکټ. څه ورته ویو؟ سبجیکټ. نو امپیټک پروناون هغه ته ویلی کېږي چې کله دا په نون کې یا په پروناون کې په سنټینس کې د سنټینس سبجیکټ یا ابجیکټ دلته ما ذکر نه دی کړی، خو د دې نه هغه نمبر چې کوم ټریک دی را روان دی هغه کوو چې دا سبجیکټ کې هم راتلی شي او ابجیکټ کې هم راتلی شي. نو سبجیکټ به امفسایز کوي، سبجیکټ نون هم کېدی شي او پروناون هم کېدی شي، دې نه علاوه بل څه نشي کېدی. خاص کر د پروناون په ټاپک کې ان ټرم اف پروناون، ځکه چې موږ پروناون سیریز سټارټ دی اوس. په دې کې کم کم الفاظ دي. په ریفلیکسیو پروناون کې ته ما همداسې یو چارټ ساز کړی هم په دې ځي باندې، او اوس مې ته په امپیټک پروناون کې بیا ساز کړی دی، خو ټول الفاظ مې نه دي لیکلي، و صرف دا دوه درې مې ترې لیکلي دي چې مای سیلف، هم سیلف، هر سیلف، دم سیلف. دا چې کوم الفاظ دي، ون سیلف والا، هم سیلف والا، اټ سیلف والا، دا ټول امپیټک پروناون اومیسه ده او د ریفلیکسیو پروناون اومیسه ده، خو دا استعمال بدل دی. په امپیټک پروناون کې استعمال بدل دی، په ریفلیکسیو پروناون کې بدل دی. اوس دا دوه قسمه جملې دي، یو د ریفلیکسیو پروناون جمله ده او بل د امپیټک پروناون جمله ده. اوس ګورو چې امپیټک پروناون کوم دی او څه شی دی، ریفلیکسیو پروناون کوم دی. امپیټک پروناون ډیفینیشن موږ ویو چې دا په یا نون یا پروناون، هغه سبجیکټ هم کېدی شي، ابجیکټ هم کېدی شي، او په ایکشن. دا به امفسایز کوي، زور به وله پیدا کوي، په هغه جمله کې به زور پیدا کوي، مخصوص کوي به جمله، خاص کوي به، صفت به وله کوي اصیز له. ساده خبره د امپیټک پروناون چې یو څیز له په صفت کوي، دا بس ساده خبره. اگزامپل ته ګورئ، هی ډیډ دیټ هیمسیلف، هغه کار وکړو، صحیح ده، کار یې وکړو، خو په دې کار کې ورسره چا بل چا لاس کړی دی؟ نه دی ورسره لاس کړی. نو موږ په دې کې زور پیدا کوو. د څه دپاره؟ ګورو ته هی ډیډ دیټ هیمسیلف، هیمسیلف ابجیکټ
په ځای راغلی دی او د امپیټک پروناون الفاظ دی نو موږ سه هی ډیډ دیټ همسلف هغه کار د خپله وکړو مطلب په سبجیکټ کې زور واچو د سبجیکټ دپاره اسیزي سبجیکټ ته مخصوص کو چې دا کار صرف د وکړو بل څوک پکې شریک نه وو د خپله یې وکړو نو هغه کار چا وکړو هغه د خپله وکړو اوس د وګورئ I injured myself during practice پریکټس چا کولو پریکټس ما کولو خوږ څوک شو انجري څوک شو زه شومه نو سبجیکټ او ابجیکټ سبجیکټ څه شو پریکټس یې کوو ډورو زه یمه پریکټس چا کولو ما کولو اوس خوږ څوک شولو انجري څوک شولو هغه ابجیکټ شو او ابجیکټ ته موږ څه یو د سبجیکټ چې څه قسمه کار کوي د هغې امپیکټ چې څوک ریسیو کوي نو هغې ته څه ویلی کېږي ابجیکټ ورته ویلی کېږي نو دلته سبجیکټ او ابجیکټ کار دواړه یو دی خوږ شوی څوک دی زه یمه پریکټس چا کولو ما کولو نو پریکټس هم ما کولو خوږ شوی هم زه یمه نو سیم پرسن دی او سیم پرسن چې کله راشي نو موږ د ریفلیکسیو پروناون خبره کړې وه نو دا جمله چې کومه ده دا جمله دې ته موږ ویلی شو چې دا ریفلیکسیو پروناون جمله ده او دا چې کومه ده دې کې زور پیدا شوی چې دا کار چا کړی دا ما کړی دی زورنه یې ورکړې ده په دغه کې نو دا څه شی دي دا امپیټک پروناون جمله ده دا د امپیټک پروناون جمله ده اوس نورو جملو ته ګورو او داسې څه ټریکس هم پکې شته دی چې د هغې نه په مدد سره موږ امپیټک پروناون ډېر ښه پېژندلی شو I myself did the work کار چا وکړو دا ترې لرې کوي دا ترې لرې کوي دا myself I did the work ما کار وکړو I myself did the work دا myself پکې ما ولې دلته راوستو myself مې پکې ځکه راوستو چې دلته امپیټک پروناون وایي چې ته نون او پروناون دواړه امپسایز کولی شي په یو جمله کې نو دلته ما د خپل ځان امپسیجن کو چې دا کار ما د خپله وکړو دویم ته وګورئ شي هر سیلف کوک د ډینر چا تیار کو هغې تیار کو هغې د خپله تیار کو ګورې هغې د خپله تیار کو نو بل یو لفظ هم پکې راوستو د څه دپاره د امپسایزینګ دپاره د زور پیدا کولو دپاره چې هغې هغه کار د خپله وکړو نو هر صرف دلته څه شی دی دا هر صرف دلته یوز شوی دی دا امپیټک پروناون جمله ده د پرایم منسټر himself visited the flood affected area سیلاب راغلی او پرایم منسټر نه پی ولیږو نه اسسټنټ ولیږو غزي ته د خپلی ویزټ وکړو او محاصره او د غزي جاج پړتال یې وکړو چې څومره کسان پکې زخمیان دي څه ضرورت دی څه اډر پکار دي څه احتیاطي تدابیر نور زموږ دپاره پکار دي نو پرایم منسټر بل څوک یې ونه لیږل د همسلف پرایم منسټر محسوس کو چې پرایم منسټر د خپله تلی دی بل څوک یې نه دی لیږلي ګورئ نه د هغه پی تلی دی او نه اسسټنټ تلی دی نو همسلف دلته سټل وکړو چې پرایم منسټر د خپله لاړې د فلډ افیکټډ ایریا ته اوس په دې کې یو بل ټریک دی د پروناون د امپیټک پروناون او د دلته به زه ولیکم چې دا امپیټک پروناون دا چې کوم ورسز ریفلیکسیو پروناون ورسز ریفلیکسیو پروناون دا څه شی دی دا کوم ټریک چې زه یوز کوم دا کوم ټریک چې زه یوز کوم نو دا څه کېږي دا د امپیټک پروناون او د ریفلیکسیو پروناون دغه ګورو د دې ډفرنس ګورو چې دې ډفرنس څه کیدی شي نو ما لیکلي دي چې اف after the removal کو چېرته زه ختم کړم د څه نه بعد himself ختم کړم herself ختم کړم myself ختم کړم themselves ختم کړم او د دې په شان دي چې کوم نور الفاظ دي چې کوم امپیټک پروناون کې راځي دا زه د سینټنس نه ریموو کړم ختم یې کړم and still sentence makes sense then it is emphatic pronoun ما سویل په دې ټریک کې په دې سټیټمنټ کې د دې ټریک سټیټمنټ سویل د دې ټریک سټیټمنټ ساده الفاظو کې دا وایي خو چېرته زه د جملې نه دا یو جمله ده د دې نه دا myself والوځوم لرې ترې کوم ختم یې ترې کوم او بیا هم دا جمله پوره مینینګ ورکوي پوره سینس ورکوي موږ ترې مطلب اخیستی شو نو ووایه چې دغه سینټنس چې کوم دی دا امپیټک پروناون سینټنس دی څه شی دی د امپیټک پروناون جمله ده
کله چې کله ته زه مایسلف د مثل او هرسلف دا څیزونه ته لرې کړم او بیا هم هغه مینینګ ورکوي مینینګفولي نو څه شی دی جمله امپیټک پروناون جمله ده لکه څنګه I myself taught the lesson. I myself taught the lesson. دویم نمبر ته وایي he himself designed the project. He himself designed the project. دا ته لرې کوي څه شی دا ته دا دواړه ته لرې کوي دې باندې کراس راغی دا دواړه ته لرې شو صحیح ده اوس ورته وګورئ I taught the lesson. I taught the lesson. پوره جمله ورکوي پوره مینینګ پټ شته پکې ما سبق وښودو ترانسفر مې کوم ما د خپله سبق وښودو نو myself مې ترې لرې کړو خو بیا هم جمله مینینګفول ده he himself designed the work هغه پراجکټ د خپله ډیزاین کو دا د خپله ټکي ته زه لوړ کوم himself ته لاړې والوتو he designed the project هغه پراجکټ ډیزاین کو نو وګورئ د دې نه بعد جملې چې کومې دي دا جملې چې کومې دي دا امپیټک پروناون دي ولې امپیټک پروناون دي ځکه امپیټک پروناون دي چې پوره مینینګ ورکوي اوس د دې ایکسپشن کیس ګورو چې د دې ایکسپشن کیس هم کیدی شي he injured himself with the glass I affected myself with the wrongdoing اوس دا د ریفلیکسیو پروناون جملې دي ولې د ریفلیکسیو پروناون جملې دي خو دې نه چې زه چېرته دا himself او د دې ځای نه دا myself دا ته لرې کړمه نو جملې به څه شی دي ماله جملې ختمې شوې د جملو مینینګ ختم شو لکه څنګه دا himself ته لرې کړه he injured with the glass د دې څه معنی سازېږي د سره نه سازېږي هغه په ګلاس خوب شو څنګه خوب شو هغه ګلاس لوبې کولې لته یې ورکړه لاس یې ورسره ولګېدلو نو هغه دا کار د خپله وکړو نو himself څه شی دی himself څه شی دی دلته ریفلیکسیو پروناون کار کوي د دویمه جمله کې myself د ریفلیکسیو پروناون کار کوي خو دا myself ته لرې کړي نو جمله نه پاتې کېږي نو دا دلته څه شی دی دا دلته ریفلیکسیو پروناون دی ریفلیکسیو پروناون کار دلته ټیک کوي خو که زه دې کیس ته راځم دې کیس ته نو دغلته بیا څه شی دی ده غلط راځي اوس دویم ټریک ته خبره وکړئ دویم ټریک هم د امپیټک پروناون ډېر زیات تعلق ساتي دا په کار وه چې موږ دلته لیکلی خو بیا هم البته لیکلی هم دی ټریک ته وګورئ ټریک څه شی دی ټریک اصل کې دا یو شارټکټ نه دی چې تاسو به شارټکټ واخلئ او بس په دې پوهېږئ نه په ټریکونو به ځان نه عادت کوئ دا رولز دي خو بس ما ورته ټریک لیکلی دی دا اصل کې رولز دي دا به یادوئ دا هم یاد شو او دا هم یاد شو چې دې څه ولې نه لړ کېږي او د دې نه ولې لړ کېږي پوه شوئ اوس وایي emphatic pronoun د دې ټریک سټیټمنټ ته غوږ کېدئ emphatic pronoun can occur immediately after the subject as well as at the end of the sentence دلته موږ څه ویلي دلته راشئ چې noun او pronoun څوک به emphasize کوي doer خو دلته ما د object خبره نه وه کړې تاسو ما دلته څه وویله چې دلته subject هم کېدی شي او object emphasizing هم کېدی شي اوس همدغه ټریک دلته دی ورته وګورئ همدغه سټیټمنټ دلته ما راوړی دی چې emphatic pronoun ساده خبره ده دې ټریک وایي چې emphatic pronoun د جملې په سر کې هم راتلی شي او د جملې اخر ته هم راتلی شي د جملې سر کې هم راتلی شي emphatic pronoun او د جملې اخر ته هم راتلی شي لکه څنګه اوس sentences ته غوږ شئ I wrote the letter myself I wrote the letter myself myself څه شی دی myself څه شی دی د ابجکټ په ځای دی خو سبجکټ کمپلیمنټ دی خو راغلی په کوم ځای دی د جملې په اخر راغلی دی د ابجکټ په ځای راغلی دی اوس دې دویم ته وګورئ I myself wrote the letter I myself wrote the letter I wrote the letter myself myself لومړی ابجکټ په ځای راغلی او بیا د سبجکټ په ځای راغلی ما دا کار ما خط ولیکو د خپله ما د خپله دا خط ولیکو دا دواړه ټیک دي نو emphatic pronoun په سبجکټ کې هم راتلی شي په ابجکټ کې هم راتلی شي د emphatic pronoun الفاظ emphasizing دواړه وکې دي نو نن د emphatic pronoun
یا د انټنسیو پروناون یا د امفسایزینګ پروناون ټاپک زمونږه چې امپیټک پروناون یو څیز امفسایز کوي. څوک به امفسایز کوي؟ نون هم کیدای شي، پروناون هم کیدای شي، د سبجیکټیو کیس هم کیدای شي، ابجیکټیو کیس هم کیدای شي. دا یې الفاظ دي او دا امپیټک پروناون جمله ده، دا د ریفلیکسو پروناون جمله ده، دا هم جملې دي. بیا دا چې موږ دا څیزونه لرې کړو او جمله بیا مینینګفول پاتې شي نو هغه امپیټک پروناون جمله ده. خو دا همسلف او مایسلف او دا څیزونه دې لرکې او جمله مینینګفول سنس نه ورکوي نو ووایي چې دا ریفلیکسو پروناون جمله ده. او د ابجیکټ په ځای هم راتلی شي، د سبجیکټ په ځای هم راتلی شي. دا د امپیټک پروناون قصه وه. اوس موږ یو کنسپټ دی هغه به انشاءالله را روان لیکچر کې وګورو. دا لیکچر بیا لینتي کېږي نو بس دا ټیک دی. دا صرف امپیټک پروناون نن ټیک دی. نو نن د امپیټک پروناون قصه وه. د ریفلیکسو پروناون تاسو ته ما ویلو په ورځني لیکچر کې چې کو تاسو کنفیوز یاستئ د ریفلیکسو پروناون او د امپیټک پروناون دا به ختموو. نو موږ لومړی ریفلیکسو پروناون باندې څه دغه وکړو لیکچر او اوس هم په امپیټک پروناون وکړو. نو امید ساتم چې ستاسو دا کنفیوژن به کلیر شوی وي د دې دواړو لیکچرو سره. خو دا صرف تاسو کتلې هغه بل هم نه یې کتلې نو هغه در سره خامخا وګورئ او ده وګورئ نو په دواړو به پوه شئ ځکه دې الفاظ یو دي. نو کو لیکچر تاسو له مزه درکړي څه هیلپفول شیز هم پکې موندلی او څه خوند هم دې اخیستی نو ستاسو د مینې انتظار به کوو په کمنټ سیکشن کې. او دا نن زموږ لیکچر او را روان لیکچر کې به انشاءالله بیا میلاویږو یو ځلې بیا. اوس ورکوئ خپل خوږ دوست له اجازت د لوی الله په امان. والسلام.